نو دې کې دا خیال کول چې مخکې څه ځای هغه مسې نه پاتې نه شي او په لاسونو کې څه ځای هغه پاتې نه شي. تیمم ارکان څه دي؟ مونږ چې ورته فرایض وایو. نو ارکان د تیمم هغه دوه شیزه دي. یو د ټول مخ هغه مسح کول او دویم نمبر لاسونه سره د څنګلو هغه مسح کول. ما تاسو دا ویلو چې نیت هم ضروري دی. بغیر نیت نه تیمم هغه نه درست کیږي. اودس لپاره که چا نیت نه وي کړی او دا اودس وکړلو او د نیت هغه نه وي نو بیا هم اودس د انسان کېږي. دلته نیت موږ سنت وکړي او دلته نیت چې دی نو هغه فرض. که چا بغیر د نیت تیمم وکړلو نیت د تیمم نه کېږي. اوس د تیمم سنت طریقه دا ده چې انسان بسم الله ووایي. عین بعد چې دی اول خپل مخ چې دی نو هغه په دواړو لاسونو سره مسح او بیا د هغې نه بعد خپل لاسونه چې دي نو هغه بل یو ضرب به ووهي په سره خپل مخ هغه مسح او بل ضرب به ووهي په هغې سره خپل لاسونه مسح. اول به ښي لاس هغه مسح کړي او بیا به ګس لاس چې دی هغه به مسح. اوس تیمم طریقه هغه څه ده؟ مثلا خاورې لوټه هغه پرته ده، انسان په یې باندې لاس کېږي، ګوتې به داسې کولو وساتي، هغې باندې لاس کېږي. عین بعد که څه دوړه موړه وي نو هغه دې وساتي. عین بعد چې دی نو هغه په خپل مخ باندې راکاږي. اوس یو خو موږ هغه طریقه وایو، خو اسانه طریقه بس دغه ده چې انسان په خپل مخ باندې داسې لاس راکړي. بس دا اسانه کوي څنګه چې انسان چردام کې مخ هغه شان. او بیا بل ضرب ووهي هغې باندې اول یو لاس هغه داسې مسح کړي ټول او بیا د عین بعد چې دی بل لاس چې هغه داسې مسح کړي. بس دا طریقه تیمم دغه اسانه طریقه. او بیا تیمم په څه سره ماتېږي؟ په څه خبرو سره چې اودس ماتېږي په هغې سره تیمم هم ماتېږي. او صرف یو خبره اضافه ده چې تیمم هغه په دې ماتېږي چې انسان په اوبو په استعمال باندې قادر شي. نو چې د اوبو په استعمال که بیمار ورته نه شو اوبه استعمالولی، اوس نه استعمالولی شي تیمم به یې مات. یا اوبه ورسره نه وي او اوس دا سره اوبه موجودې شو نو اوس چې دی اوس د ده تیمم هغه مات شو. نو اوس چې کوم یو شیز د ځمکې د جنس نه نو په هغې باندې که چېرې دوړه نم وي په هغې تیمم جایز دی. مثلا کاڼی دی په هغې باندې تیمم جایز دی، چونه ده په هغې باندې تیمم هغه جایز دی. او چې کوم یو څیز د ځمکې د جنس نه دی، کوم یو څیز چې د ځمکې د جنس نه دی، مثلا کپړه ده په هغې باندې دومره ګرد و غبار چې هغې باندې ګرد و غبار وي نو بیا اله په هغې باندې تیمم جایز دی. او که په هغې باندې ګرد و غبار هغه نه وي نو بیا په هغې باندې تیمم کول هغه جایز نه دی.